خدای شهید کړم که خدای شهید کړي سفارش به می کوي کنا خدای لرا بما پننواتي ورولي کنا تک خدای شهید کړي که خدای شهید کړم په دین باندې پیدا وما پروت پاس په سنگر پرچی پرچی آزا آزا وما ما بغوخي غوخي ما بغوخي غوخي ټول ویرا کو زوی کنا زکه خدای شهید کړم تک خدای شهید کړي ګرانت بادا کوشش کوي تباد ایا و گناهګار سفارش کوي ما به هم آشنا